خبره چې دی هغه تاسو وکړه چې دغه پړه لیکي خلک موږ ته ووټ را کړی دي زه خپل دا غلطۍ تسلیم کوم لګیایم چې موږ دغه ډاکترانو چې خلکو ته به مو لیکل چې سحر به دا دوای خوري او مخام به دا دوای خوري او لاندې به مو ورته لیکل چې ووټ به بیټ ته ورکوي خو دومره افسوس راته وشو چې موږ ووټ هغه منیسټر ته ورکړی دی چې نن موږ ته وایي چې تم لوګ په کورې بیچ رہے تھے موږ هغه منیسټر ته ووټ ورکړی دی چې کومې موږ سرونه وینې وبیولې موږ ته ډېر افسوس ده او انشاءالله دا هم درته وایو که دغه پړه لیکه طبقه تاسو مایوسه کړه نو تاسو ته دې هم خپل مستقبل معلوم وي چې ستاسو به څه مستقبل وي.